د ژوند د تیریدو ضرورتونه څومره ډیر دي؟ د ژوند د تیریدو ضرورتونه څومره ډیر دي؟ لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي. په ډیرو دلیلونو ورکولو شومه ستړی، په ډیرو دلیلونو ورکولو شومه ستړی. د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډیر دي؟ لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي. د عشق په بصیرت دی که د خپل وطن په حال، د عشق په بصیرت دی که د خپل وطن په حال. په دې خار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډیر دي، لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي. زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته، زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته. زما او ستا په کور کې صندوقونه څومره ډیر دي، لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي. هر چا د خاموشۍ جامې اغوستي دي باقره، هر چا د خاموشۍ جامې اغوستي دي باقره. خبرې څومره ډیر دي، غوږونه څومره ډیر دي. د ژوند د تیریدو ضرورتونه څومره ډیر دي؟ لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي.